جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زم زشان استاد صاحب خدمت کی حاضری یما جناب پروگرام مفتی آن لائن سر جناب زمن سر پروگرام کی مفتی احسان الحق صاحب جی کم دے آقا موجود دے دا مفتی احسان الحق صاحب نا منگ پروگرام کی صرف یو من کی یو پختن کو آگے دا کے پختن جواب را کوي نن منگ پختن را وڑے دا پختن عوام خفز دا مفتی صاحب نا سلام کو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ څنګه مفتی صاحب خیر برابر مننه د الله په نام مفتی صاحب نن موږ پښتنه راوړی دی چې یو انسان چې کوم دی هغه شل کاله دیرش کاله څلوېښت کاله پنځوس کاله عمر تیر کړي هغه نه په هغه عمر کې خامخا منځونه قضا شوي وي لیکن انسان ته یوه ورځ خامخا احساس کیږي چې زما کوم منځونه قضا شوي دي هغه زه راوګرځوم لیکن تعداد نه وي معلوم هغه ته څه شی کول پکار دی جی اوریدونکو د دې سکرین دلاری نه او د دې پی دلاری نه یو اهمه خبره زیشان صاحب وکړله چې د یو سړي پنځوس کاله عمر وي او په دې عمر کې انسان باندې دا مسلې راځي چې د سړي د منځونه قضا کیږي بې شماره منځونه د سړي نه قضا شوي یو سړي ته تعداد نه وي معلومه نو د هغې د راګرځولو شرعي طریقه څنګه د هغې د راګرځولو شرعي طریقه واورئ د چا نه چې څومره منځونه قضا شوي او د هغې تعداد نه وي معلومه نو د هغې د راګرځولو طریقه دا ده چې قضایي صرف د فرض ده د سنتو قضایي نشته دی او د واجبو قضایي ده یعنې مقصد دا د سهار دوه رکعته سنت دي دوه رکعته فرض دي صرف د دوه رکعتو فرض قضایي برابري د دوه رکعتو سنتو قضایي نشته دی البته ما دا ټکی اوسه ووایه چې د ویترو یعنې د واجبو قضایي موسه چې کوم دی شته دی ما غوښتل به ورسره درې رکعته ویتر قضا راګرځئ نو د هغې طریقه داره پیش ولي چې یو سړی دا کوم منځونه چې روزمره کوي آینده له د هر مونځ سره دی چې کوم دی یو یو مونځ مخکې قضا راوړي یا دي وروسته قضا راوړي سهار څلور رکعته مونځ دی او دغه دوه رکعته سنت دي او دوه رکعته فرض دي د دې سره یو دوه رکعته فرض قضا راوګرځئ د ماسپښین مونځ دی د ماسپښین سره دی یو څلور رکعته فرض قضا چې کوم دی راوګرځئ د مازدیګر مونځ دی مخکې یا وروسته یو څلور رکعته فرض دی او قضا راګرځئ په دې طریقه باندې راوګرځئ یا بل یو اسانه طریقه زه دي اوریدونکو ته د دې پیج او د سکرین د لارې نه ښیم هغه دا ده یو سړی د خدای پاک موقع ورکلی یو او ټیم اوسه وزګاري وادي ورید نو یو ورځ د سهار نه د ماښامه پورې تقریبا ډیر وخت دی په دې کې دي د ایوی ورځې د سهار سل منځونه راوګرځئ په هفته کې دی بیا په دویمه ورځ باندې چې کوم دی د ماسپښین یو سل منځونه قضا راوګرځئ بیا دې په درېمه ورځ باندې چې کوم دی د مازدیګر منځونه په څلورمه ورځ د ماښام منځونه په پنځمه ورځ باندې چې کوم دی د ماخوستن منځونه نو په پنځه ورځو کې به چې کوم دی وروره پنځه سوه منځونه چې کوم دی راوګرځېږي بیا یو سړی به داسې وایي چې ما ته خو تعداد نه دی معلوم وادي دا به زه د څه ټیمه پورې څومره پورې راګرځوم د ځان سره هسې یو فیصله ده د خپل زړه د ضمیر سه وکړه چې په زمانه به تقریبا چې نه نه یو شپږ اووه سوه منځونه د مسار قضا شوي شپږ اووه سوه به نه د ماسپښین قضا شوي په دغه طریقه باندې چې کوم دی دا تعداد سرته ورسوه الله ته به دې غاړه چې کوم دی بری شي او که یو سړی داسې ته واورېده چې هغه وایي چې یاره تقریبا زما نه شپږ اووه سوه منځونه سار قضا شوي خو ما په یو پنځوس زیات تلل هېڅ خبره نه ده یو سړی داسې هغه وایي چې یاره ما چې کوم دی د ماسپښین به نه نه شپږ اووه سوه منځونه قضا شوي په دې عمر کې خو ما په یو پنځوس زیات تلل الله ته دې په دغه باندې غاړه بری کېږي سره ده بهتر نه زه دېر وګري خو چې کمره ونه ګرځي جی مننه کوم شکریا د ټولو ژوند جناب دا و زمونږ د نن ورځې پښتنه نیکست پښتنې پورې اجازه ورکړي زیشان لا اور سرا مفتی احسان الحق صاحب تا چرتو سے ہاد اسے آباد اسے بریالی اسے دلو اللہ بلو یمان